السلام عليكم رونو، وقت لما شي تاسر ولاند فيديو يو صورتي كي شريك كما شير وشايرين دا دي قرنطين بو وقت كي چون دي لونا بو كور كي دي او وقت لري دويزي اخوا دي خو فيديو غاني غوري تاسو خخ خ فيديو غاني مشكل نده بيد الله حسام فيديو غاني ما شاء الله خسته دي وي غوري يعني نيكه خبر دا لكن دوی اکثر لاشي فلم غوري دا يو بلس طول وقت زاي كي نو وقت لما چي ولا نتا سو پينزه مشوري در كم چي پدي وخت کې چې موږ سره ماشاءالله فارغ وخت لرو څه شي کولای شو نو پنځه مشورې مې درکولې ان شاء الله اوله مشوره مې دا ده چې ورونو خویندو موږ اکثر ماشاءالله بیرون کې ښه عکس لرو خلکو سره ښه رابطه لرو دوستان لرو لیکن دننه په کور کې زموږ رابطې خپل مور پلار سره ورونو خویندو سره خپل خالګانو سره ماماګانو سره برباد وي خرابې وي دې دپاره ځکه موږ بیرون ډېر توجه ورکو او کور کې هم توجه نه وي نو دا ښه وخت دی چې ته خپل رابطې جوړې کړې تخبر رابطی جوړی کې چاته دې نقصان سوله معذرت ته غواړه څوک دنه خپه دی پښتنه کې ولته نه خپه دی بعض وخت کې دې شغل صرف په دې خپه ته زنګ ته نه وهي نو دا ښه موقعیت دی چاته زنګ ووهي او دا باندې نور نه ما سره وخت نشته دا دی وغه دی نو ان شاء الله دا یو ښه دی چې اول کار دا وکوه او په بدل کې ماته ته دعا کولی شي دویم دا دی چې موږ بعض وخت کې ډیر زیات مصروفه شو موږ په ده باندې فکر نه کوو چې په څه شي باندې موږ نه پوهیږو کیدی شي واړه واړه شیان وي کیدی شي مثلا د پښتو املا کې اشتباه وي کیدی شي په قرات کې اشتباه وي کیدی شي تجوید کې اشتباه وي کیدی شي وړوکې مسله وي زه تاسو خپله قصه وکم ما نه چا پښتنه وکړه د بغدادي شریف د بغدادي قیدن ده د کې زما لیره وتی دي ځکه لس شل کاله نه خو تقریبا شاوخوا کیدی شي لس کاله مخکې دغه شیان بنیادي شیان ما لوستي وو یا بعضې دعاګانې موږ نه لهیره وځي نو دا ښه موقعیت دی چې موږ بیرته ورشو هغه خپل بنیادي شیان بیرته یو دفعه تکرار کړو نو دا موږ ته ډېر زیات ګټه ورسوي تیار وخت لرو هیڅ مشکل نشته لیست جوړ کړه او دا بنیادي شیان موږ بیرته کار وکړه دریم چې دی یي بعضې موضوعات دي چې تاسو غوښتل چې همیشه ولولئ لیکن وخت نه ده پیدا شوی نم دې لوستي مثلا ما خپله غوښتل چې زه ډېر زیات ولولم د نوم چومسکي کتاب ولولم د پیټر جان کتاب ولولم چې دا دنیا څنګه کار کوي پالیټکس دی او کارپوریشن دی څنګه کار کوي همچنان میډیا باندې ډېر شیان ولولم سایکالوجي کې غوښتل مې ډېر شیان ولولم د سیګمن فراډ ډېر شیان ولولم ما یو کتاب سایکالوجي ولوستو خو ماشا ډېر خو مخته چې په دې بخش نور هم ډېر څه ولولم لیکن وخت راسره نه و نو دا ښه وخت دی چې ته ځان ته یو موضوع انتخاب کړه چې زه به راتلونکي یو میاشت الله سره صرف دا موضوع باره کې لولم نو ډېر ښه به ګټه ورته ورسي سلو پنځه کتاب پکې ولوله نو حتما ډېر ګټه ورته رسي او که غواړې چې زه تاسو سره شریک کړم چې په هر یو موضوع کې باید کوم کتابونه ولولئ او زه څه شیم دا اوس لولم نو ان شاء الله جدا ویډیو کې ما ته ووایي کمنټ کې زه به تاسو سره شریک کړم بل چا بعضې کارونه دي واړه انسان ته ډېر زیات خوند ورکوي چې وکړي خو وخت نه پیدا کیږي نو موږ نشو کولی مثلا زموږ کور کې اوتو خرابه شوې ده فکس یو کال کیږي چې زه یو وړوکی اوتو کور کې استفاده کوو او هغه کوم غټ اوتو چې زده هغه بله نه اخلم ځکه زه همیشه خپل فامیل ته وایم چې اوتو زه جوړوم لیکن ما سره وخت نه پیدا کیږي زما خوښیږي چې دا مصریتوبي کارونه وکړم ما خپل یو نظر درلودو چې یو مشین دی دا نظر ما خپل انجینر سره هم چک کړی دی چې صحیح دی چې بدون د برق نه بدون د تیل نه بدون د مر نه یو مشین زه جوړولی شم چې هغه به برق ورکوي اوله کې لیک تیل ته په کار دي نو به خپله برق جنریټ کوي خپله به د سیستم دی چې یو بل ته برق ورکوي او بهر دوامداره برق ورکولی شي دا دریم کال دی دا نظر ما سره شته دی ما ټول لیکلی دی لیکن وخت نه لرم چې هغه تطبیق کړم تر څو پورې دا مشین دنیا ته میسر وړو کیدای شي داسې کوم نظر ولرې ته دا ښه وخت دی چې په دې نظر ته کار وکړي او خلکو سره شریک کړي ما ته ښه نظر چې اوتو جوړه کړم نو همداسې ته وم چې کور کې لري لاړ شه چې مور نه پوښتنه وکړه خور نه پوښتنه وکړه خپل دی کور ودان نه پوښتنه وکړه داسې څه شی شته دی ته جوړ کړي لاړ شه هغه ټول جوړ کړه د ښه موقعیت دی انشاءالله دا به د کور کې مینه محبت هم زنه زیات کړي آخری بخش دا دی ورونو چې موږ ماشاءالله خصوصا مسؤلیت چې ډیر شي فامیل غټ شي یا مثلا عمرونه هم زیات شي څلوېښت پنځوس شي نو موږ هغه بنیاد د قرآن بعضې وخت کې موږ بار بار لولو موقع نه پیدا کیږي چې چا سره چک وایه صحیح لولم که نه لولم بعضې ورونه خویندې مشکل لري په نشي لوستلی نو دا ښه موقعیت دی چې ته خپل تجوید اصلاح کړې قرآت اصلاح کړې یو دوه آیاتونه حفظ کړې حتی بیخي سپاره حفظ کړې حتی دام کولی شي چې قرآن ته ټول ولولې اقلا که ته هر رمضان غوښتل چې قرآن ولولې او ختمې کړي وخت نه سره نه پیدا کېدو د غرب ژوند دی نو ته څه شی کولی شي چې اوس یې پنځلس سپارې ولولې پنځلس سپارې رمضان کوله نو آخر به ته وکولی شي چې ټول قرآن ختم کړي نو ورونو خویندو د دې وخت نه ډېر زیات ګټه واخلئ ځکه دا ډېر ښه وخت دی چې موږ ته الله سبحانه وتعالی راکړی دی چې کور کې تیر کړو خپل فامیل سره همچنان الله سبحانه وتعالی کوم دعاګانې چې موږ ته دي هغه زده کړو د الله کتاب زده کړو نه فقط ته په که چېرته په قرآن لوستلو کې هېڅ مشکل لري په ترجمې ته ورشه ترجمه زده کړه تفسیر زده کړه نزول قرآن زده کړه چې دا ولې په دې دا آیات ولې نازل شوی دی علت څه دی کوم ځای کې نازل شو حالت څه شی و
سیرت رسول الله صلی الله علیه و آله کو واړی زپری هر موضوع برکې سیرت برکت تاسو کوم کتابونه ولولای نو ماته کمنټ کوو ان شاء الله زما بل ویډیو د پنځ جوړ کوم زکه وختل می دی تاسو سره خبرې وکم کدی ویډیو تاسو ته ګټه رسولی حتما دا ویډیو شریک کړو دوستانو سره او اکثر رونه ما دا وی چې تاسو ویډیوګان خلک ډیر ګوري لیکن ته تنه تاسو پیج لایک کی ته سو پورې انده کی مو ګوري که تاسو مخکې نه پیج لایک کړی لاړ شئ ته ګډ نوټیفیکیشن آپشن دی چې د هر وخت ویډیو اپلوډ کوم تاسو نوټیفای شئ او هم چن کول شئ خپل رونه په دې رونه خویندې په دې ویډیو کې ټاګ کړئ سو پورې غوږی مو ګوري یو بل نظر دی هغه به زه بل ویډیو کې شریکم زه خپل کتابونه څنګه لولم خپل فامیل سره